چې څنګه نظر د نور رڼا ته نشي ټینګېدی، همدغسې مې زړه جړا ته نشي ټینګېدی. اے طالبا د اوسپنې زړګی چرته پیدا کم، اے طالبا د اوسپنې زړګی چرته پیدا کم، د غوښې جوړ زړګی خو تا ته نشي ټینګېدی. چې هلته کې بهورو سره څرنګه ژوندن کړی چې کم زړه د دنیا ښکلا ته نشي ټینګېدی. چاودلی دی په خیال زمونږ د مخې نه تیروزه، کمزوری دی اوس ستا دا ته نشي ټینګېدی. واه بس.